وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کړې، فرض مانځنه وروسته سړی که آیت کرسي ووایي څنګه ده؟ نو محترمه هغه اختلافي مسلې ته د اشاره ده. په دې ما ډېر مفصل بحث کړی ده. نو انشاءالله ملګری به تحقیق منصور احمد وروره دته دعا بعد سنن کم تحقیق چې ده هغه دته راولېږه. وعلیکم سلام. یو ورور فکر کوم چې مازغه به یې د روزي ور خراب کړي وي، ځکه دغه پوښتنه دا دریم وار ده چې دی کوي چې زه په ایران کې اوسېږم، دکانداري کوم او بیا سودا چې کوم په ښځو باندې کوم او دروغ هم پکې وایم او قسمونه پکې ویل کېږي رانه. نو بعضې ملګري راته وایي تاسې روزه ګټه نه کوي. نو دا خو که خبر درته کوي وروره. نو خو روزه خو دا معنا چې سړی باید له ټولو ګناهونو نه ځان وساتي. الله دې جوړ لره وروره کامیاب. وعلیکم. یو ورور پوښتنه کوي د کم ولایت نه چې بازار کې په یو ټیم باندې اذان کېږي او په کلي کې په بل وخت. نو دا خو محترمه هر جای بیل غروب لري، د هر جای غروب بدل ده. الله دې جوړ لره. اذان ته اعتبار نه ده اصل کې، خو محترمه چې لمر وغورځېده چې روزه ماتول دي تر اذانه پورې معلق نه دي وروره. الله دې جوړ لره کامیاب اوسي. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کوي په روزه کې چې غسل کوي نو غړغړه او استنشاق دا محترمه یو ګوره په خوله اوبه تیرول دي، یو غړغړه او استنشاق ده. غړغړه او استنشاق په غسل کې مستحب ده، په خوله اوبه تیرول دا فرض دي، پکې د غړغړه نه ده پکې فرضه مستحب ده، اما په روزه کې بیا نه ده مستحب. علي قاری رحمه الله فتح باب العنایه کې وی غړغړه او استنشاق دی په روزه کې په غسل کې نه کوي. غیر له روزي نه په غسل کې مستحب ده، په روزه کې مستحب ده چې نه دی کوي لکه اوبه ترې تیرې نسي. وعلیکم سلام. یو ورور پوښتنه کړې سړی مانځه ته راسي فرض مونځ ترې تیر ده، مثلا ماخوستان راغی فرض مونځ ترې تیر ده، نو دی محترمه نه ویتر کولی سي له امام سره نه تراویح، که کمې تراویح وکړلې له امام سره دا نه صحیح کېږي وروره، ځکه د ویترو د تراویح د لمانځه وخت چې ده هغه د ماخوستان له لمانځه نه وروسته ده. چې دی جومات ته راغی د نه فرض مونځ ول باندې د وځي داسې یو جي کې د ودرېږي اول د فرض وکړي، بیا پس له هغه نه که امام تراویح تیرې وي تراویح دې ورسره وکړي، ویتر دې بیا ورسره وکړي، بیا تراویح له ویترو نه وروسته او له ویترو نه مخکې دواړه صحیح کېږي. ما مخکې په دې مفصل بحث هم کړی وروره. الله دې جوړ لره. وعلیکم سلام. یو ورور دلسوز شفیق په نامه پوښتنه کوي، موږ وایي ایران کې یو پورونه م راباندې دي پیسې نه لرو، نو چې نه یې لرئ محترمه بیا خو په تاسې سرسایه نشته ده وروره. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. رحماني لوګروال په نامه یو ورور پوښتنه کوي چې نفلو کې چې دریم رکعت ته راجګېږي ته به دلته هغه کوي که نه سبحانه به وایي که نه نفلي لمانځه کې به یې وایي وروره. یو بل صوتي کې نن موږ په دې بحث کړی و چې کچېرې ماسپښین څلور رکعته سنت او د جمعې قبلي و بعدي دغو کې دا حکم نه ده. نور نفل سنت چې دي که څلور رکعتي و دریم کې افضل دا ده چې باید سبحانه ویل سي او په اوله قاعده کې ته اللهم صل ورسره ویل سي. الله دې جوړ لره وروره کامیاب اوسه. وعلیکم سلام ورحمة الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې یو سړی په غوږ کې دوا واچي په دې روزه ماتیږي که نه ماتیږي؟ محترمه پخواني فقها وایي چې په دې روزه ماتیږي. علامه ابن العابدین الشامی رد المحتار کې وایي والحاصل الاتفاق على الفطر بصب الدهن، چې په غوږ کې تیل واچوي نو روزه پې ماتیږي. وعلى عدمه بدخول الماء، او که اوبه خپله ورننوتلې غوږ ته په دې روزه نه ماتیږي، او که ور داخلې دې کړلې غوږ ته اوبه تا ور واچولې، یعنې شامي درې خبرې کوي، یو اوبه دي، اوبه که خپله ننوتلې نه ماتیږي، که تا واچولې دوه د علماو اختلاف ده، بعضې وایي ماتیږي بعضې وایي نه ماتیږي، اما د تیلو په اچولو یا د دوا په اچولو باندې ماتیږي. دا او د شامي او د متقدمینو فقهاو رایه ده، اما په دې مسئله کې د نن عصر فقها څه خبر لري وروره. الله دې جوړ لره. وعلیکم سلام ورحمة الله وبرکاته. یو ورور پوښتنه کوي چې یو سړی کوډې او سحرونه کوي، د مرګ څنګه ده؟ نه محترمه، مرګ خو تاسې ته نه ده جایز. هغه کوډګر چې رعیت او مسلمانانو ته ضرر ډیر رسیږي، تفسیر روح المانی کې لیکي که مسلمانان یې په فساد کې اخته کول بیا دی د قطاع طریق حکم لري. نو که د په کوډو څوک مړ سوی وو بیا یې حکومت مړ کولی سي، دغسې شخصي چاته وزل جواز نه لري.
علامه شهاب الدین آلوسی رحمه الله تفسیره المانی کې ذکر کړی ده. او که ښځه کوډګره وله نو هغه به بیا مړه کوي نه. د هغې حکم بیا دا ده چې استطاب تر توبې پورې به یې ساتي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مهاجر مسافر په نامه یو ورور پوښتنه کوي. یو سړی په داسې مریض ده چې هغه روزه ډاکټران ورته وایي ته یې نسي نیولی، نو دی اوس په ژوند باندې فدیه ورکولی سي که یې نسي ورکولی؟ ورکولی سي، نو خو ظاهر د حال نه ډاکټر ماهر مسلمان ورته وایي چې ته یې نسي نیولی. چې نه یې سي نیولی بیا فدیه ورکولی سي. دی وایي که داسې وکړي مثلا 10 کاله فدیه ورنه کړي چې مثلا بیا 10 کاله بعد دی فدیه ورکړي، د کم کال به ورکړي؟ محترمه فدیه کې خو تغییر نه راځي وروره. ته چې کتاب سم وګوري بیا تا ته معلومات کېږي فدیه به ورکوي. فدیه عبارت ته له معلوم مقدار نه چې یو چارک غنم دي، نو یو چارک غنم به ورکوي. که هغه وخت کې بیا تا غنم نه ورکول قیمت ته ورکو د همغه وخت قیمت به ورکوي. نو فدیه کې تغییر نه راځي، په قیمت کې تغییر راځي. اصل معتبر فدیه ده وروره. الله دې جوړ لره کامیاب وسي. وعلیکم السلام. یو ورور پوښتنه کوي د فراه ولایت نه چې مثلا یو سړی د خپل لورګانې واده کړي دي، اوس کور ته که دی کوم شی راوړي حق لري چې هلته یې ورولېږي. نو پلار چې ژوندی وي زه چې لورګانې واده سي هېڅ حق نشته ده ورسره. نو دې کې پوښتنې ته څه ضرورت ده وروره؟ حق نه لري. الله دې جوړ لره جنتي سي کامیاب وسي. وعلیکم السلام. شاهین افغان وروره ګروپ کې چې موږ سره اوسې نو ګروپ تعقیبوه. موږ به هم نه په تنګ کېږو. تنا د تا دپاره دا ګروپ موږ نه ده جوړ کړی. دغه پوښتنه د نسوارو پرون موږ جواب کړله. نو ګروپ تعقیبوه ځکه په سوونو مسلمانانو کارونه وي. نو دا چې پوښتنه پرون جواب سوي او ته نن بیا پوښتنه کوي نو دا مناسب نه وي وروره. ګروپ تعقیبوه. دا پوښتنه مو پرون جواب کړې ده. بیا نو که ته داسې کوي چې ته نه د خپلې پوښتنې دپاره ګروپ کې بیا ولاړ سه ګروپ نه. دلته خلک مسلمانان دا د ګروپ خپلې خبرې اوري.